دے قرآن وجنا عظمت ملاو دے شہید تا ہم شہید تا ولی مقام ملاو دے شہید دا قربانی کری چھے قرآن باندے غیرت کرے دے قرآن وجنا غیوی نتوی کری شوی دا اللہ پا کرتا مقام ورکو قرآن کے اللہ پا کلانو کو وَلَا تَقُولُ لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اَمْوَاتِ بل احیاء ولکن لا تشعرون کم خلق مړ شي غته تاسو مړی شهید شي غته مړ ما وای دا الله په نس باندې شو نه دغه هغه زندگی ادراک اور شعور تاسو نشو کولای بل ځکه صفر می ولا تحسبن الذين يقتلون في سبيل الله اموات بل احیاء عند ربهم يرزقون الله په نس باندې دوی ته رزق هم ملويږي دی باندې دلیل څه دی تاسو د دوه درې میاشتې مخکې وکتلو تاند ټایم کې مشومان و شهیدان شو 56 مشومان وو غنو ته ټول د پته ده کنه اگر تا سانی هوا ټول ته پته ده هغه کې مشهور امیر حمزه نومې و او ورځو بعد د غلا شروع وتلو د مدرسې طالبینو وو سینې کې قران و قران سره نسبت و الله پاک د عزت اور مقام ورکو چې ورځو بعد لاش د وبون روتلو ما هغه رنگ محفوظ تاسو کې د الله رب عزت مونږ ټول حفاظت وکي چې کم مړې وبو کې مردار شي غچ کل وبون را بار کې ګنټې د بعد غ تک شین شي تور شي او بدبو کوي کوي کنه کوي کتلی مدي کنه کوي کتلی دا مشوم 4 ګنټې کور کې پروتو تدفینا پورې الحمدلله د دې جسم نه بدبو نه درغلی ما هغه رنگ تازه پروتو لکه څنګه وبو کې تازه ډوب شوی دې ته زندگی ویلې کیږي امیر ماویه رضی الله تعالی عنہ کله امیر جوړ شو نو خوب یو قتلو چې شهدای بدر ته تکلیف ته تاسو چې کوم ملګری عمره حج ته تلی تاسو په میدان احد ته تلی وي د مخکې میدان احد یو کنده شان و وادی و اوس دا ډکه کاغذی کې مسجد جوړ شو یو غټ مسجد جوړ کړی شه د ملګرو به کتلی وي نامیر ما ویره درته نو خوب کې وکړو چې کوم د احد شهدا دی غ بار بار او ته خوب کې رسی چې موږ ته تکلیف دي دلته کې وبرا شي بارانو شي موږ د لښونه د غزینه کولاو کا حضرت امیر ما ویره رضی الله تعالی 41 سال بعد د شهدا احد ولا قبرونه کولاو کو غما اغه رنګ تازه او یو روایت کې راغلی چې یو صحابي په دخپې باندې اغه کوداله ولګي د غینه تازه وینا روان شو لکه اوس دفن کړي شوی وي دا تک دا مقدس دا تقدیس دا عزت دا عظمت دا د قران وجنه دی ته میلاو دی او موږ د مفتی زاکر حسن صاحب راځي به خبره کوله هغه ویلو چې دا شهید ته دومره مقام ولي میلاو دی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په یو قول باندې عمل کړی دی یو خبره باندې ځکه ورته مقام میلاو دی ګوره قران کې اعلی پاک سفر می کتب علیکم القتال وهو کره لكم کې ته جهاد ما تاسو باندې فرض کړی که تاسو باندې بد لګي بل ځکه یو فقاتل فی سبیل الله ای پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته یوازې باندې جهاد تلاشه کړه خلق در سره نزی ولا تکلف الا نفسك نور ته پوس بدنه کی کی خوتانه بخپل ځان په باری کې تپوسیږي وحرض المؤمنین اور ته د مؤمنانو ته ترغیب د جهاد ورکا بل زه اعلان شو یا یو نبی حرض المؤمنین علی القتال نه قتال فی سبیل الله دا د قران یو حکم موږ راوخصلو په دې باندې عمل کو اوس کم سره دې پر لار کې ولګی دو اغه وین اوله کتره تو یکړې شو الله رب العزت او ټول ګنونه د سیما په لکه اوس زمور نه پیدا شي وی دا مقام دا شهید ته ملو شوی دی ولی ملو شوی دی قرآن باندې عمل کړی دی نه چې قرآن سره نسبت پیدا شو عظمت اور مقام ورته ملو شو ځکه الله پاک دا فرمی چې دا ژوند دی الله طرف نه دوی ته رزق ملیږي تی شعور نشي کولای ته اور باندې نه پویږي زما یو ملګری دی ګل رحمان شیخ صاحب مدینی منورې کې پتی کیږي غنه ما حدیث اجازه ته 2017 کې اخستو مدینی منورې کې درس کوي اور غا دی بیسیکلی افغانستان کې الته کې ډېر لوی ولی پاتې شوی دی امارت دور کې اوس بیا چې ګل الحمدلله حکومت رالو بیا الته افغانستان کې اوس بیا سعودي کې الته خپل درس او تدریس کی اور یو تفسیر شروع کړی دی صرف په دیرش می سی پاره باندې یو دومره غټ جلد لیکلو ما ته وی چې دا تفسیر په پښتو کې لیکم او دا به دیرش جلد وي هرې سی پاره به ځان ځان لا جلد وي ډېر تکړه سړی دی هغه مونږ ته خبره کوله چې مفتی صاحب دی د جنت البقیع کې چې کوم مړی دفن کیږي تاسو جنت البقیع چې عمر راج کړی هغه ته پته ده چې چانه دګړي الله پاک دغه ته توفیق نصیب کی جنت البقیع کې 10000 نه زیات صحابه کرام تدفین شوه دي مقدس دي او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمی چې د کم سړی تدفین په جنت البقیع کې وشو دا به جنتی وي بس د دین غټه خبر برسته شي زکریا رحمت الله علیه الته دي مولانا محمد عاشق الهی بلند شری رحمت الله علیه الته دي د علماي دوی باندې یو کثیر تعداد هغه الته کې تدفین شوه دي نغوی چې دلته کې د کم کمیټي کې مشر دی د دې زوی د ما شاګرد پاتې دی وې غما ته خبره کوله چې کله دلته مړ وشي غور باندې سپری کوي د لاش خراب شي وې دې کې د سې ډیر لښونو چې غي باندې بي سپری وکړي او به بي درومې شپه چې قبر کولاو کې نور لښونه به ختم شو خو بعضي لښونه به محفوظ پاتې وې دې بیا تحقیق وکړو دغه پاسپورتونه دغه وېسي اچھا ټول تحقیق وکړو پته ورته ولګي چې دا حافظان دي نغوی ته پته ولګي چې دا حافظ لاش د سپری بوجود نه خرابيږي بیا به د حافظانو لاش پیراوا غسلو چې کمزې کې صاحب کرامو قبرونه دغه مسکی بي دفن کو دا احساسو حافظ ته ملاو دي نه چې شهید ته مقام ملويږي دا د قران وجنه ملويږي ولی قران باندې عمل کوي تاسو ګټلو پرو مفتي عبد الشکور صاحب شهید رحمت الله علیه شهید شو پیشانی تاسو زموږ د پاکستان د وفاقي مذهبي امور وزیر وو زه دې اعتبار سره خبره نه کوم دې اعتبار سره د خبره کوم چې زموږ دا علما
چې دغه ځای کې دا ګوره یو یو نیم کال تیر کو تحفظ ناموس صحابه بیلی الحمدلله پاس کو تحفظ ناموس اهل بیت بیلی را پاس کو الحمدلله قیدیانانو ته لګام ورکو شین و یا و عین ها ته لګام ورکو الحمدلله پاکستان کې څوک سره عام صحابه کرامو ته کنزلی نشي کولای دا کار علماو کړی دی دا نور الحق قدری یا پادری یا بل نشو کولای نی کړی دی نی کولای شي او دا یا ساتي دا د باطلو میشن دی چې علماء دیوبند علماء حق کم زی تر رسیږي پویږي چې دا کار کوي غنه پری دی غدر تل لري کی اوس پر سما کم عالم شه چې چا شهید کړی دی کم کړی شو قاتلی کم دی دا مولانا شو قاتلی کم دی مولانا شیخ حسن جان شهید کړل شو قاتلی کم دی ډاکټر خالد سومرو شهید کړل شو قاتلی کم دی مولانا محمد امین شهید کړل شو قاتلی کم دی مفتی شمزی صاحب شهید کړل شو قاتلی کم دی مولانا اسلم شیخ پوری رحمت الله علیه شهید کړل شو قاتلی کم دی مولانا محمد یوسف لیدانی شهید کړل شو قاتلی کم دی او دا رنگی بعد کې شهید کو قاتلی کم دی مولانا کم دی کراچۍ کې علما شهید شو قاتلانی کم دی لاهور کې علما شهید شو قاتلانی کم دی دلته کې علما طلبا شهید شو قاتلانی کم دی دا میشن معلومیږي دا چې دی ورسته یو غټه لا بي پراته ده چې کمزه کې علما کار کې غو پسې لګیدلې دي مفتی صدر علي شهید تاسو پیژني مې کې شهید شوه دي تیر کال دي هغه قاتلان کم دي سوګي ته پوسو کې خدا خبر درته کول غواړم بیا ما یریږي زما وینه دا تویږي توې د کړې شي خو ان شاء الله د اسلام جانډه بو اوچته وي وا وی بو اور ان شاء الله قیامت سبا پر دا جانډه اوچته وي دنیا یو تقدم نشي غرزولې زما دا یو علم نه ټول علماء ویني توې کې دا جانډه بو بیا اوچته وي خو زما مسلمان ورو استاد دا ذمہ داری ده چې دې علماء سره به صف کې ته هم ودرېږي مات افسوس ته په دې خبره باندې پرون چې کلم مفتی عبدالشکور شهید شو رحمت الله علیه دغه باندې کومنٹس مو کتلو یو بدتمیزه اور بے حیا دالی کریو چې یو کس کم شو کدا نور کم شي نو حکومت ته دوباره راشي دا زموږ ذهن دی یو علم مرګ باندې ته خوشالي منوي اور دا یاد لري ما د مفتی فضل غفور سره نوریدلو چې کم زه کې عالم شهید کړل شي ال تبا یا الله رب العزت عوام الناس کې اویا زره جنازې درته اوچتای دا د پیغمبر وارث سه عام سره نه دی او دین خدمت یې کړی دی تا د موس فرایز پته نشته او داس فرایز د غسل فرایز پته نشته اور غازی باطلو ایوان کې ناس مخمخ بسترګي باطلو باطلو کې سترګي اچي اور هیته جواب ورکی هغه کارته نشي کوله زه دلته کې تقریر کوم زما د تقریر د سل کسان یو نیم سل کسان ووري او چې کم سره اسمبلی کې تقریر کې غا پورا دنیا ووري ووري کني ووري او ګنټي کې دنه دنه غا ملیونو ته رسیږي ځکه موږ وایو چې اسمبلی کې आवाज مضبوطی الته आवाज اوچتول پکار دی او موږ بیا را پاسو او یو بل کمنټ مو کتلو چې خدای یو فسادی لاړو بل یو لیکلی چې خدای مردار شو بل ورته لیکلی الحمدلله دا زموږ ذهن دی او دا هم یا ستما د الله ذات باندې قسم شهادت ار چته نه ملويږي خالد بن ولید رضی الله عنه چې کله وفات کیدو په کټ باندې سترګونه اوخ کی روانې وي ملګری ورته رالو وی ولی یریږي تا خو ټول عمر جهاد کړی دی او ما د الله ذات باندې قسم وی زما جسم کې دسه اندام نشتا چې هغه باندې د توري زخم نه وي هغه باندې د نیزې زخم نه وي هغه باندې د ډال زخم نه وي هغه باندې د تیر زخم نه وي خو نن اموت کموت الحمار نن چې زمړیږم ماته د خر مر رزیزه کټ کې مړیږم او به مسلمانانو ته خطاب وکړو چې ما د الله ذات باندې قسم وی سوګ میدان جهاد کې شهید کېده زه به شهید شوم داسې غزوانه ده چې زه جنگیدل نه و داسې صف نه دي چې ما جهاد نه وکړي او داسې ځمکه نه و چې غي باندې زه جنگیدل نه داسې اسلحه نه ده چې غي سر ما جهاد نه وکړي خو نن زه کټ باندې مړیږم کچري جهاد کې مرګ نه ماته بټول نه لوبه شهادت میلو شوم یو سړی سل غزوات وکي هغه ته شهادت نه رزي غا کور کې مړیږي او یو سړی کور کې پروت هغه دواګانی غوړي چې الله ماته شهادت نصیب کړي ماته د شیخ سمیل شهید رحمت الله علیه ملګرو یو کس خبره کوله وی شیخ صاحب چې کله حج تلاړو حالت کې دعا وکا خانه کبي مخې ته چې الله ډیر مو د دین خدمتو کو مرګ اسې رزي شهادت مر راکي او یو سړی سره غپ لګولو چې جی جهاد ته تنځي غوند ورس کور کې ناسي کتابونو ته ناسي او خ گاډو کې ګرځي تا چرته شهادت ملويږي الله پاک ورته شهادت نصیب وکا نصیب نه کړو چې چا ته الله پاک لیکلی بس بیا کور ته نه ځي او چې چا پسې نه لیکل هغه میدان جهاد ته لاړ شي نشي ترې دیو جنه دا ډېر لوی مقام او مرتبه ده شهادت والله العظیم چې هر چا ته نه ملويږي تاسو وکتلو ډېر علما دنیا نه لاړو خو شهدا پکې کم دي او عام چې کم وړيږي غ ډېر زیات دي ولې شهادت هر چا ته نه ملويږي زمونږ تمنا ده الله دې مونږ ته نصیب کړي او الله دې دا سعادت ولا مر مونږ ته نصیب کړي الحمدلله هغه دې پر موږ خوشحالي کوم عالم سره خوند دا کې چې قیامت ورځې را پاتې د سینې غلبیل غلبیل وي او وینو سره سوري الله پاک ته وي چې ستا دین پر موږ دا قرباني کړي د سینې مو وګوره دومره ډزه لګیدلی دومره خنجر لګیدلی خوندسي کی او شیخ سم لک شهید رحمت الله علیه زید مولانا اسامه سمی اوس اعتکاف تر غلې د مفتی مختار الدین شاه صاحب سره ناس یې بل رزور سره ملاو شم هغه ماته خبره کوله چې مفتی صاحب کله مونږه شیخ صاحب په غسل ور کولو 87 خنجری واره سمره او اتیا او قسم میره دوه خلو چې ټول سینا مخ خو یو غزانی په سړ باندې نه وخړل دا د علماي دیوان علماي حق د عظمت دلیل دی چې په سینې باندې ګولا خوري خو په ملا باندې گزار نه خوري مطلب دا چې تختینا ځان قربانی خو تختی نه دې عظمت پر الحمدلله خبر هم دې پرې درته وکا چې مونږ په کار دغه د علماء سره شانه بشانه ودرېګو کبه علماء سره نشي ودرېدې یریږي
زړه در کې نشته بس بیا خلې کې نه بدو ته پټه تهجدو کې دعاګانې کاوه او کله پاک جرأت غیرت در کړې دي پویږي لینګویج باندې د وبو دي فیسبوک دي او سوشل میډیا باندې علما او دفاع کولی شي په میدان تر اوسه زمری غونټې دي علما سره صف کې ودرېګا که مت رسې خو به درته فخر وي چې ما الحمدلله د علما او دفاع کړی دا کم اس کم نه دمت خو به درته نه وي کنه سبب د مدرسې د علما او طلباء او دوی صفونو کې راپاسې ولې لازم دا کمې بي دا پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي المرء مع من احب چا سره مینه او قیامت رسې ماغه صف کې راپاسې نن د فرنش کړکړې قیامت کې به فرانسیان سره راپاسې انګریز کړته کړې صف کې قیامت کې روزي انګریزانو صف کې راپاسې راشه خپل ګیره پرې دا پیغمبر علیه الصلاة والسلام صورت سیرت خپل پټکې په سر کې خولې جامې واچا خولې د پنسې د پرتګي ولا د برا ساته چې خنګري د ښکاری د سنت ولا زندگی اختیار کې قیامت رسې د لار وزه د بیا کرم علیه الصلاة والسلام صف کې راپاسې دا ډېره لوی خبره ده ندی د پر به ان شاء الله تاسو ټول عزم کوي چې ان شاء الله موږ علماء سره شانه بشانه ودرېږو.